بسم الله الرحمن الرحيم خدا دينكم مبارك هو هغه پروژه زموږ د خویندو لپاره د دوی د ژوند په خوالي کې او د دوی د اقتصاد په پیاوړتیا کې د دوی د تعلیم په برخه کې د تحصیل په برخه کې په ډېر ښه کیفیت دی خو لیکن بیا هم د که چیرې موږ وګورو داسې موږ په اوسنی حالت کې د لشکرګاه په ښار کې کم د افغانستان ټول خلک نارینه ځپل شوي دي خو د دې جګړو ډېره ترخه او درنده څپړه زموږ خویندو په مخ خوړلې ده او زموږ په اجتماع کې ترخو شرایطو او تاوتریخوالي او خشونت